Ati pe geauata, tu catina? Azi ce rog de rău, ati, tu n-o voltează. Dacă sunt o مونگ دا ظلم و دا جبر پا خلاف لاریو سکشو کنا مونگ پا دے بانے نیو کنا چو مونگ چا پیسی دا شا ایجنٹان و دا شا خدا ریاست جبر نمن مشرف آگا دا Deixa, tá só, é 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 só, بالکل صحیح ہے بھایا گاڑی کے کہنا ہوں گے سب گاڑی کے کہنا ہوں 10 نہیں 10 سے بوزے نا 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 یار خود سر قانونی کو کا خوش ہے کی ماوا جا ایم این اے دا یار سر ہم سارے ایم این اے دا یار ایم این اے پایا بس صحیح ہے ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے دیکھو نا نا یار سپیکر نہ بابا کا ادا کر اخلی چیز ہے ایم این اے ارسٹ کو جتا سر ایسا نہیں سر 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 زلاړم دې دې وې چې تا د ملک په خلاف خبرې کړې دي زلاړم کوټ تلاړم بی بی اے اپلیکیشن می جمع کړو بیا په دا 13 ورځې کې آغاز ما بیل کنفرم شو اوس دې دوه ماته په موټر وی باندې مخته شو یو حالت دې کوشش وکړه خو زه راغلم زمونږ چې کومې ستړي دي زمونږ چې کومې دا د پښتون قوم او د مظلومانو قومونو لپاره کومې منډې تړې دي دا پولیس اوس په مونږ باندې بدل دی دې د قسم او الفن ووایي چې دغه زمونږ د وجه نه دي سیف شوي دغه زمونږ د وجه نه خودکش نه دي په بند شوي دغه د ټارګټ کیلینګ د مونږ د وجه نه دي بند شوي دغه پولیس به وو په روډونو کې به پراته وو دغه پولیس به وو د خپلو کورونو نه به نشه راوتې دغه پولیس به وو چا به جینۍ نه ورکولې واده به نه ورسره کوو چې په پولیس کې یې تا وژنې نن تاسو ډېره د افسوس خبره ده په ما باندې هغه خبره ثبوت کې په ما باندې هغه خبره ثبوت کې چې ما د ظلم په خلاف د ظلم په خلاف باندې نعوذ بالله د خدای سره بغاوت کوم د ظلم په خلاف باندې به راوځم که هغه هر څوک وي که هغه کومه وردي وي چې ظلم کوي جبر کوي تاسو خو ډیره د افسوس خبره ده تاسو خو د سین پولیس مثال وکي د سین پولیس مثال وکي چې هغه سره غیر قانوني خبرې کولې څه یې ورسره وکړو زمونږ یو مرګرې دا غنه زه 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 ګرفتاری ته بالکل تیار یم په شي په ګرفتاري نه بالکل نه پشا کیږم زه به د یو ځوان غونې د پښتون خاورې د بچي غوندې به هر څه ته ولاړو په میدان باندې خو صرف افسوس دادی چې نن ستاسو وینې تویدلې ستاسو په دې وطن کې بې قدره کېدلې خو موږ ستاسو د پاره راغلو موږ ستاسو د پاره راغلو په ډی ای خان کې ډېرې جینې طلاقې کړلې په دې باندې طلاقې کړلې چې د پولیس والو سره واده نه کوم دا په ټارګټ کیلینګ کې او په بم د مکو کې وژل کیږي نن تاسو ته تاسو را ته وایي تاسو په قسم سره وکړئ الفن وایي لا اله الا الله محمد رسول الله
چې پښتون تحفظ مو مر چر او شت شوی دی تاسو مفو شوی یا نه مفو شوی زه تا بدار یم بس بس کسره نه مونگ طول ور سره دو نه نه تاسو ما خبر سره بیا خامہ خازو جا طول سی طول ور گاڑی تا ور ارے سوار نڅو نه ما خبر مونږ مونږ طول ور سره دو کیسه زکه کیسه زکه زبیا د خپل ملګری نه خپایو چې تاسو مونږ ور سره نه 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 پر نه نه تونه به امانات غړي نو سي ماور وي چې خالي وشته ته غوړه سي کړي سي ماور وي دغه لوډاست نه روبه بیا سره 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 اته وې روډه ترکه اور لا يولا موږ د ګولای نه په یاري غوډه د گرفتاری څخه خبره کوي د گرفتاری څخه خبره ده یا د وې دارو خلی تر کا غاده څه شو ماڅره با چې ته وتی دی او خبره وختي کوه او تل ته بالکل به فکر شال ما درته ویلې دي ما درته ویل چې زه در سره ځم چې لیکافت راشي بیا به نشم لاړ ٹھیک شو چې هغه شي هغه شي غلطه په دې باندې غلطه څه خبره ما درته ویلې چې زه در سره ځم ٹھیک شو مونږ د ظلم او د جبر په خلاف لاړیو ٹھیک شو کنه مونږ په دې باندې نه یو کنه چې مونږ چا پیسې د شای ایجنټانو دا خدا ریاست جبر نه منو مشرفه د بالکل صحیح ہے بھائی گاڑی کے کہنا ہوں یہ سب گاڑی کے کہنا ہوں 10 10 سے بوزے نہ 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 یار خود سر ہم قانونی کو کا خوش ہے اس کی آواز ہے ایم این اے دا یار سر ہم سارے ایم این اے دا یار ایم این اے دا یار بس صحیح ہے ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے دیکھو نہ سپیکر نہ بابا کا ادا کر اخلی چہ سٹے ایم این اے ار ایس کوم چہ تا سرے سن سر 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 او ته وخه ایم ان بي ته وخه کنه په واتس اپ چلا
بیا په داتیر ورځ کې آغاز ما بیل کنفرم شو اوس د دې دوه ماته په موټر وی باندې مخته شو یو حالته دې کوشش وکړه خو زه راغلم زمونږ چې کومې ستړي دي زمونږ چې کومې دا د پښتون کام او د مظلومانو کومونه د پاره کومې منډي تړي دي دا پولیس اوس په مونږ باندې بدل دی دې دې د قسم او الفن او یي چې دې زمونږ د وجه نه دي سیف شوی دې زمونږ د وجه نه خودکش نه دي په بند شوی دغه د ټارګټ کینګ د مونږ د وجه نه نه دی بند شوی دغه پولیس به وو پروډونو کې به پراته وو دغه پولیس به وو د خپل کورونا نه به نشه راوته دغه پولیس به وو چې به جنۍ نه ورکولې واده به نه ورسره کوو چې په پولیس کې تا وژني نن تاسو ډېره د افسوس خبره ده په ما باندې هغه خبره ثبوت کې په ما باندې هغه خبره ثبوت کې چې ما د ظلم په خلاف د ظلم په خلاف باندې نعوذ بالله ده خدای سره بغاوت کوما ده ظلم په خلاف باندې بروزما کاغه هر څوک وی کاغه کومه وردی وی چې ظلم کوي جبر کوي تاسو خو ډیره د افسوس خبره ده تاسو خو د سین پولیس مثال وکي د سین پولیس مثال وکي چې هغه سره غیر قانوني خبرې کولې څه یې ور سره وکړو زمونږ یو مرګ لري دا غنه زه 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 گرفتاری ته په خپل تیارې ما گرفتاری نه بالکل نه پښا کیږم زه به د یو ځوان غنې د پښتون خاورې د بچی غونډې بهر څه ته ولاړو په میدان باندې خو صرف افسوس دا دی چې نن ستاسو وینې تویدلې ستاسو په دې وطن کې بې قدره کېدلې خو موږ ستاسو دپاره راغلو موږ ستاسو دپاره راغلو په ډي آی خان کې ډېرې جینې طلاقې کړلې په دې باندې طلاقې کړلې چې د پولیس والو سره واده نه کوم دا په ټارګټ کینګ کې او په بم د مکو کې وژل کیږي نن تاسو ته تاسو راته وایي تاسو په قسم سره وکړئ الفن وایي لا اله الا الله محمد رسول الله چې پښتون تحفظ مومن چې راوچت شوی دی تاسو محفوظ شوي یې که نه یې محفوظ شوي زه تابعدار یم ما وعده ورسره کړی ده چې هلیکاپټر راشي دلته ماته ووایي زه به د دې دو سره بیا ځم مونږ ټول ورسره ځو نه نه تاسو خامخا ورسره بیا خامخا ځو چې زه بیا د خپل ملګري نه خپایم محمد دینا
ati po jawata tu katina azi cerul ta de roa tu na volta sa daca sunt o مونگ دا ظلم و دا جبر پا خلاف لاریو تک شو کنا مونگ پا دے بانے نیو کنا چو مونگ چا پیسی دا چا ایجنٹان و دا خدا ریاست جبر نمانو مشرا باقی دا Deixa, tá só, é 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 só, بالکل صحیح ہے بھائی گاڑی کے کہنا ہوں یہ سب گاڑی کے کہنا ہوں 10 10 سے بوزے نہ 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 یار خود سر ہم قانونی کو کا خوش ہے اس کی آواز ہے ایم این اے دا یار سر ہم سارے ایم این اے دا یار ایم این اے پایا رکھے بس صحیح ہے ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے دیکھو نہ سپیکر نہ بابا کا ادا کر اخلو چہ سدا ایم این اے آر ایس کوم چہ تا سر ایسا نہیں فال سر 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 زلاړم دې دې وې چې تا د ملک په خلاف خبرې کړې دي زلاړم کوټه لاړم بی بی ای اپلیکیشن می جمع کړو بیا په دا 13 ورځې کې آغاز ما بیل کنفرم شو اوس دې دو ما ته په موټروی باندې مخته شوی وو هلته دې کوشش وکړه خو زه راغلم زمونږ چې کومې ستړې دي زمونږ چې کومې دا د پښتون قام او د مظلومانو قومونو دپاره کومې منډې تړې دي دا پولیس اوس په مونږ باندې بدل دی دې دې د قسم او الفن ووایي چې دېغ دې زمونږ د وجې نه دي سیف شوي دېغ دې زمونږ د وجې نه خودکش نه دي پې بند شوي دېغ د ټارګېټ کیلینګ د مونږ د وجې نه نه دي بند شوی دا هغه پولیس به وو په روډونو کې به پراته وو دغه پولیس به و د خپلو کورونو نه به نشه راوتې دغه پولیس به و چا به جینۍ نه ورکولې واده بیا نه ورسره کوو چې په پولیس کې یې تا وژنې نن تاسو ډېره د افسوس خبره ده په ما باندې هغه خبره ثبوت کې په ما باندې هغه خبره ثبوت کې چې ما د ظلم په خلاف د ظلم په خلاف باندې نعوذ بالله د خدای سره بغاوت کوم د ظلم په خلاف باندې به راوځم که هغه هر څوک وي که هغه کومه وردي وي چې ظلم کوي جبر کوي تاسو خو ډیره د افسوس خبره ده تاسو خو د سین پولیس مثال وکي د سین پولیس مثال وکي چې هغې سره غیر قانوني خبرې کولې څه یې ورسره وکړوزهګرفتاري نه بالکل نه پشا کېږم زه به د یو ځوان غونې د پښتون خاورې د بچي غوندې به هر څه ته ولاړ وم په میدان باندې خو صرف افسوس دا دی چې نن ستاسو وینې تویدلې ستاسو په دې وطن کې بې قدره کېدلې خو مونږ ستاسو دپاره راغلو په ډی آی خان کې ډېرې جینې طلاقې کړلې په دې باندې طلاقې کړلې چې د پولیس والو سره واده نه کوم دا په ټارګېټ کیلینګ کې او په بم دمکو کې وژل کېږي
نن تاسو ته تاسو را ته وای تاسو په قسم سره وکي الفن وای لا اله الا الله محمد رسول الله چې پښتون تحفظ مومن چر او شت شوی دی تاسو مفوش شوی یا کنه مفوش شوی زه ته بداریم بس بس کیسره تاسو پر ته نه خو آرام سره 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 نه دې پر دیوالو می نه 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 وارنت ورک دی یار ما خبره ده وارنت ما وارنت را کوي په ما صبر هو کوي یار ما وعده ور سره کړی دا چالیکافټر راشي دلته ما ته وایي زبده دې دو سره بیا ځم مونږ ټول ور سره ځو نه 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 تاسو ما خبر سره بیا خما خزو چا ټول دې وارنت سلام ټول ور کړی دا ور اره سوار نه نه ما خبر ځو مونږ ټول ور سره ځو کیسه زکه ساده زکه زبیا د خپل ملګری نه خپایو چې تاسو مونږ ور سره نه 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 پر دې نه څونه بیا مونږ غوړي دا وې چې ماور وې چې خالي وې شته تا غوړه سې دا وې چې ماور وې دا کړای دا لوډاستا نه روبیا بیا سره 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 کې نه اته وې روړه ترکا اور محمد دینا